سلامونه، تاسو د شرق رادیو ټلویزیون او شرق ګلوبل لیدونکو یاست. ننګرهار کې د کانال وادي کرنيز شرکت څومره ځمکه غصب شوې دي؟ د غصب عاملین څوک دي او څومره دوسیې په محکمو کې تر څېړنو لاندې دي؟ د زیتونو فابریکې اوسني تولیدات څومره څومره عایدات ترې ترلاسه کیږي؟ د کانال اړوند قراردادونو او د ځمکو د اجارې په ورکړه کې د فساد د مخنیوي لپاره څه شوي دي؟ د کانال اړوند څومره فارمونه تر کار لاندې دي او څومره یې رغول شوي دي؟ د خبرو اترو د نن په بحث کې په دې او نورو موضوعاتو د ننګرهار د کانال وادي کرنيز شرکت له رئیس غلام رحمان کظیم سره بحث لرو. هیله ده چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه ایمل ظاهر یم. رئیس صاحب ډېر ښه راغلی. بحث او پیل به یې هم له دې وکړو چې ستاسو تر راتګ سره د کانال په اداره کې څومره تغیرات راغلي دي، په کومو برخو کې تغیرات راغلي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او ستاسو درادو ټولو ګډونوالو ته او ټولو هیوادوالو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبعد ستاسو ته پوښتنې په ثواب کې چې ستاسو پر راتګ سره په کانال کې څومره تغیرات راغلي دي. تغیرات خو طبیعي خبره ده چې مشاهده ده، تاسو ته به معلومیږي او هیوادوالو ته معلومیږي. لله الحمد، هغه ځمکه چې په دې څلوېښت کاله کې نوې کرل شوې هغه الحمدلله اوس څه کال کرل شوې دي. او هغه ځمکې چې پخوا په پلان کې د کانال د جوړېدو د اساس او د تعداب نه مالټه باغونه وو، هغه تقریبا څه نهه نیم زره جریبه ځمکه پورې مالټه باغونه په هغې باندې څه جوړ شوي او څه کار روان دی، په نږدې کې به ټول پوره کیږي. د اوبو سیستم د مخکې نه یو څه اندازې پورې کمزوری او خراب و چې اوبه به مهاره وې، مختلفو درکونو ته به په خپل سر باندې تللې، نو هغه اوبه الحمدلله اوس مهار شوي دي. او دې ته ورته د زیتونو باغونو کې، د خرماو په باغونو کې او نورې خراب ځمکو په باره کې ډېر تقریبا یو اتیا فیصده پیشرفت شوی دی، او انشاءالله په خرید کې به سلو فیصد ته کوشش کوو چې ورسو. مننه رئیس صاحب. د زیتونو یادونه مو وکړه، د ننګرهار کانال لپاره د زیتونو فابریکه او زیتونو باغونه فرمونه د یوه مهمه عایداتي سرچینه ده. که څه هم په دې د تېر حکومت په دې وروستیو کې ورته یو څه پاملرنه ډېره شوې وه، کلونه بې توجه بې پاملرنې پاتې وو، په دې وروستیو کې یو څه پام ډېر شوی وه. تاسې څه کولی شئ اوس چې مسؤولیت تاسو ته پاتې دی د زیتونو د فارمونو د بیا رغېدلو په برخه کې، د بیا پام او همدارز د زیتونو فابریکې د بیا رغولو په برخه کې څه کولی شئ تر څو هغه خپل پخواني حالت ته، هغه چې زیتونو فابریکې فعالیت پیل کړ، هماغه حالت ته یې بیا ورسوي؟ د کانال یقینا چې د کانال د ایجاد خو ځمکې هم شته، زراعتي او سترسو باغونه هم شته دی، خو په مجموع کې چې ورته ډېره ګوته نیول کېږي او سترګې ورته وړي، هغه زیتون دي چې زیتون تقریبا د آسیا په سطحه باندې، بلکې د ملکونو په سطحه باندې په دغه معیار او حیثیت چې په افغانستان کې دي، دا نورو ځینو کې نشته. زیتون د انقلاب په وجه باندې تقریبا داسې کسړې ووي چې دیرش فیصده باغونه دا تخریب شوي دي او اویا فیصده پاتې دي. د هغې د پاتې کېدو یو سبب دا دی چې زیتون ونه ډېر زیات عمر لري، او د زیتونو خبره چې کومه کېږي تقریبا تر څه دوه سوه کالو پورې د زیتون ونه حاصل ورکوي. نو په دې اساس د زیتون ونه افغانستان کې د ټولو انقلاباتو سره تر اوسه بیا خاص کر په کانال کې موجود ده. البته کوم باغونه چې په دې کې تخریب شوي دي، یو ساحه یا کاملا تخریب شوي دي یا یوه حصه د هغې تخریب شوې ده، نو تاسو به شاید اورېدلي لیدلي به مې، اوس خو تقریبا هر څه رسنیز دي. نو د زیتونو په باره کې چې موږ د کله نه دلته لاس په لاس کار شروع کړی دی، نو تقریبا هغه باغونه چې هغه نیمه تخریب شوي دي، نو په لویه پیمانه هم په هغه کې کار کړی دی او هغه تخریب ځینې هم بېرته بوټي کرلي. هغه باغونه چې کاملا د منځه تللي وو، دا چې دلته مخکې کوریو باندې کاملا کار نه دی شوی، د بل ځینې موږ زیتون راوړونه د خپلو کلمونو تربیه کوو، بوټی چې کله صالح د کرلو شي بیا د هغې نه پس کرو، نو موږ سره سږ کال چې په لاس کې کم بوټي وو، هغه بوټي تقریبا دوه شپېته جریبه ځمکه هغه چې کاملا تخریب شوی وو او د زیتونو بوټي ترنه ختم شوي وو، هغه موږ بېرته دوباره وکرلې. لا الحمد اوس هغه هر سړی کتلی شي چې بوټی تقریبا ښه طرف ته روان دی. صاحب، هیله مندي شته چې په څومره وخت کې به ستاسو په هڅو دغه د نوو باغونو په کرلو سره د ننګرهار کانال بیا د دې وړ شي چې د تېر په څېر بیا ځل د زیتونو صادرات موږ ولرو؟ انشاءالله، زما امید دا دی چې هغه خام مواد چې موږ سره کم دي، اوس په دغه اوس وخت کې موږ په هغې باندې ډېر زیات کار وکړو. په د یو طرف کې زموږ تقریبا درې سوه جریبه ځمکه هغه د زیتونو دپاره خاص ده چې هغه زیاته حصه یې تخریب ده او کمې پاتې ده،
نو پاره کې موږ دوه شپه تجربه کړلې او د دې پاتې د پاره چې دا کم 300 تجربه د دې نه پاتې کیږي 200 پاسه 200 تجربه نو دا هغه لپاره اوس موږ چې کوم د زیتونو موږ سره کلمی یا د زیتونو لپاره بوزغلې دي هغه تقریبا تیار دي په دې نزدې قریب کې موږ په دې شروع کوو چې دا 300 تجربه موږ کوم کامل پورا کړو او د صادراتو د لپاره خو سم فل حال د لپاره سکل چې موږ کوم د زیتونو حاصل تر لاسه کړی دي نو تقریبا زموږ هیوادوالو ته هغه په ډیره زیاته فیمانه دي ځکه د مخکې په پرتله باندې درې حصے اضافه موږ ته تیل په لاس باندې راغلي په تیر کې تقریبا 40,000 لیټر د زیتونو تیل شوی وو چې اوس د هغې تعداد 120,000 ته د پاسه 120,000 ته رسېدلی دی نو دا یو لوی تعداد دی انشاءالله او چونکې افغانان تاسو ته معلومیږي چې 40,000 د پاسه 40,000 کال د انقلاب تیر شوی دی نو خلق د اقتصادي مشکلاتو سره ډېر زیات مخ دي هغه شی نه چې هغه داسې په تدریج باندې په کار راځي نو د هغې اخیستلو ته د خلکو ډېر میلان نه وي هغه دستي د قوت لایمو د زندګۍ د جوړولو فکر سوچ دی د هر چا سره چې یو ماډل ډوډۍ ځان ته پیدا کړي نو موږ سره چې دا اوس کم تیل دي دا اوس هم په موږ باندې زیات دي طبیعي خبره ده چې موږ کوشش کوو چې لار ورته پیدا کړو دا بهر موږ ته صادر کړو نو دا سلسله به اوس نه شروع کیږي او پر روان کې درې کاله څلور کاله پس اطمینان درکو ان شاء الله چې د زیتونو باغونه زموږ چې کم دي دا به هغه خپل زړه حد ته رسیږي ریسب د صادراتو لپاره دوه برخې مهمې دي چې یوه باندې باس وشوه همدا د خامو موادو چې د زیتونو دانې دي د دې لپاره هم تاسې د خپلو پلانونو په اړه وویل یوه بله مهمه برخه یې د زیتونو فابریکې ده چې زیتونو فابریکه تقریبا ډېره برخه یې ویجاړه شوې ده په هغه حالت پاتې نه ده څنګه چې کلونه پخوا د جوړه شوې وه که تاسې ورباندې نظر کړی اوس دا هغومره وړتیا نه لري څنګه چې کلونه وړاندې د پروسس وړتیا لرله د دې د بیا رغولو په برخه کې مو پلان څه دی اړتیاوې مو مشخص کړي دي چې کومو برخو کې اړتیا شته او که اړتیاوې مو معلومې کړي څومره مرستې ته اړتیا د مرکز تاسو سره په دغه برخه کې همکارۍ ته ټټر وهلی چې تاسو سره همکاري وکړي او د کانال اړوند د زیتون فابریکه بیا خپل پخواني حالت ته ورسنه شي د زیتونو فابریکه خو یقینا د افغانستان په سطحه خو شک نشته بلکې د دنیا په سطحه باندې یو فابریکه ده زمونږه په کم معیار باندې تیل یا اچار چې موږ ته دا فابریکه راکوي دا په دنیا کې د دې مثال نشته په هر لحاظ باندې په ظرفیت په لحاظ چې کاملا د اطمینان وړي هغه د ننګرهار د کانال د فابریکې تیل دي چې هیڅ قسمه خل ترکې نشته دی او خالص د زیتونو د دانې تیل دي چې هیڅ پکې مکس نه دي دا یو لوی حیثیت دی د دې لپاره اوس چې کله د دې حیثیت په دغه انداز دی او دا د مخکې په نسبت چونکې ډېره اوږده زمانه په دې باندې تیره شوې ده چې بیا په دې کې لاس نه دی وهل شوی کار پکې نه دی شوی نو دا زمونږ د کانال په ټولو کارونو کې حق د اولیت لري چې موږ په دې باندې کار کوو مخکې د دې نه چې اوس موږ دلته لاس په لاس دې ته لاسرسی وشي د مخکې نه د کانال د بهبود لپاره د اسلامي عمارت مشرتابه خاصه پاملرنه لرله او په دغه اوس وخت کې چې موږ کله راغلي یو موږ دلته سروې کړې ده او کمی خالیګاوې کم نقصانات چې د کانال په فروجو کې لکه په هغه کې خصوص سره د زیتونو فابریکه ده نو دې ته زموږ مشران ټول راغلي د نږدې نم دوی ته ښودلي دي او هغه ټولو ماته ډاډ راکړی چې د کانال په مجموع کې او د زیتونو فابریکه موږ په یو خاص معیار باندې جوړو داسې واضح ویل شي چې مشخصا په څومره وخت کې به د کانال اړوند د زیتونو دغه فابریکه بیرته داسې حالت ته ورسیږي چې څنګه یې د ولس تمه لري څنګه چې د تاسو تمه لري یوه خبره چې هغه زموږ په اختیار کې ده په دې کې کار کول دي او په صداقت او په اخلاص باندې هغه خو سر د نن نه موږ تاسو ته اطمینان درکوو دویمه خبره چې هغه امکاناتو ته ضرورت لري تاسو ته معلومیږي چې په انکشافي برخو کې تر اوسه پورې موږ سره داسې خاص د دنیاوالو همکاري او لاس نشته دی یوه مرجع موږ پیدا کړې ده چې هغه موږ سره د یو څه قرض په شکل باندې نقدي کومک کول غواړي تر څو موږ خپل د کار او لیدلې فروجي په کار باندې واچو چې هغه بهبود طرف ته لاړ شي نو موږ سره چې کومه وعده شوې ده چې موږ به تاسو ته قرض درکړو نو په هغه ټولو شیانو کې موږ حق ته ولید دې فابریکې ته ورکړی دی چې دا به موږ جوړو نو امید دی زما داسې که دا خلک موږ سره په دې شي کې وفا وکړي او یا تر اوسه چې دا بمهاري وه مهار شوه اداره خپل عواید په لاس باندې راشي نو زه اطمینان درکوم چې انشاءالله کال دو کې به زموږ فابریکه بیرته خپل اصلي معیار ته نه بلکې هغه څه چې تر اوسه پورې په دې کارخانه کې نشته دی په دې فابریکه کې نشته چې په کار واچو د مثال په توګه اوس مو یوازې د زیتونو فابریکې کار د تیل کشي ده او د اچارو جوړول دي خو زه په دې سره په څنګ کې کوشش کوم په نږدې کې به انشاءالله دا تاسو د خپل سترګو باندې وګورئ د الله په فضل او د دې خپلو هیوادوالو د دعاګانو په برکت چې دا فابریکه به ډېر څه د نورو شیانو پروسس هم کوي دا به مربا هم جوړوي اچار به هم جوړوي
او د تور ته چې کوم د دې شنو سره وابسته دي هغه به ان شاء الله د دې نه مونږ هغه چې مونږ هیوادوال ته بهر نو سره وړو کاملا به مطمئن نه یو نو مونږ به هغه سره ان شاء الله پم دې کارخانه کې خپل د خلکو ته تیارو پم دې ریسپ د کانال اړوند څومره جیر بس مکه غصب شوی او ستاسو تر ته ګروسته څومره مکه لغس بخلاص شوی د کانال زمکه تقریبا څلور زره و تاسو 55 جیر بس مکه د غصب ده چې په دې کې څه ځمکه دولتي ارګانونو نیولې دي چې هغه په اصطلاح غیر اصولي دي او هغه انتقال چې کوم اصول د انتقال د ملکیت دی یو ادارې نه بل ادارې ته دي هغه پکې په نظر کې نه دي نیول شوي خود سره تصرف شوی دی او دې نه اخوا ته بیا عام خلک هم پکې شامل دي مافیا ډلې چې دلته کمې مشهورې وي او همدا د بدبختۍ کار د دوی خپل هغه د ژوند هغه اصلي معیارې ګرځولی وو هغه خلک هم پکې شامل دي د کانال ځمکې یو خو دا ده چې زمونږ د راتګ سره نوې غصب ته چې کوم موخې برابره شوه خلا منځته راغله نوي خلک د کار سره مصروف وو زاړه خلک په کار کې وو نه نو دلته هغه خود غرضه خلک چې د هغوی کار دغه غصب و دې ته کار ویلو نو هغوی په ډېره لویه پیمانه باندې د غصب کار شروع کړ نو مونږ لله الحمد ټولو مشکلاتو سره په اول قدم کې او تر دې اوسه پورې په هغه کې هڅه کې لګیا یو او هیڅوک هم نه دی پرېښی چې نوی غصب رانه وکړي د نوی غصب مخه هم نیولې کامل څنګه کیدلی شي مثلا زموږ معلومات دا دي چې د کانال اړوند ځمکه د اشخاصو تر څنګ دولتي ادارو هم غصب کړي مثلا د کانال د ډیپو ځمکه د زراعت ریاست له لورې ځینې یو برخه ځمکه غصب شوې ده روغتیا ریاست بېلابېلو دولتي ادارو د کانال ځمکه باندې ولکه ټینګه کړې ده داسې کوم پروسیجر شته ده چې له مخې هغه ځمکه چې د کانال ده نورو دولتي ادارو په ولکه کې ده ترې راوګرځوئ او که مشخص هم دا هم ووایئ چې اشخاصو کې مهمې څوک دي دغه ځمکې چا غصب کړي دي د هغوی پر وړاندې به مو غبرګون څئ او د دولتي ادارو چې کومه ځمکه نیولې ده البته شاید د اوس په نسبت په تېر کې به بې بندوباري ډېره وه یا په اصطلاح زورواکي به خلکو یادوله چې کله به چا مونږ چانه پوښتنه وکړو چې هلکه دغه ځای خو مثال د کانال مربوط دی ولې پکې د دې خلکو تصرف دی یاره اوس مخه نیولې ډېر ګران کار دی زورواکي پکې کېدله لله الحمد اوس یو نظام دی او هر څوک په خپله اداره کې د دې نظام پابند دی او د دې عمارت مربوطه څومره ادارات چې دي یو بل ته احترام لري او په حقوقو کې اوس دا نشته چې دی به خامخا په خپله خبره ودرېږي بلکې حقوق به ادا کوي چې هر څوک امیر المؤمنین حفظه الله د پنځدې کې اوس یو فرمان را لېږلی په فرمان کې به مشخص هیئت تعین کړی دی او خالص د غصب ځمکو دپاره چې غصب ځمکې مشخصې کوي او د خلاصولو دپاره یې ټولې لارې په کار باندې واچوئ نو ما چې څومره معلومات کړی او دولتي ادارو سره زموږ هم رابطه شوې ده نو هر هغه څوک چې زه د کانال ځمکه ورسره پخوا غصب شوې ده او دی اوس د هغه ادارې مسؤول دی ما ورسره خبرې کړي نو جواب دا دی چې دا چې د کمې ادارې پورې مربوط ځمکه خپل ادارې ته به سپارل کېږي یو نظام دی ټول یو خلک یو نو هغه مشکل چې اداراتو به کشمکش پې کو هغه مشکل زموږ منځ کې اوسر نه دی پاتې یا خو به انتقال په اصولي طریقه باندې کېږي چې کوم د دې افغانستان په اساس او په قانون کې ده چې په دغه طریقه باندې به دا ملکیت دی بل ادارې ته د ضرورت په اساس باندې ورځي خو دا بیا یو بل ناوړه اغېز لري د کانال په ځکه د کانال ځمکې نه که کانال ګټه واخلي د ځکه کانال خپله ځمکې ته اړتیا لري او که دا چیرې نورو ادارو ته انتقالېږي او دا پروسه له هغه چې دا اوس د هغوی تر واک لاندې ده دا هم انتقال شي یا په راتلونکي کې دغسې د ادارو ضرورت پیدا کېږي فکر نه کوي چې کانال به یوه ډېره مهمه برخه چې هغه دوی لپاره ځمکه ده دا به له لاسه ورکړي او ما خو په مجموع کې خپلو ټولو مشرانو ته دا نظر ورکړی یو هغه ځمکې غصب ځمکې دي چې هغه په اصطلاح موږ او تاسو ورته ارض مواد یا ډاګونه وایو که هلته چا غصب کړی او تصرف یې دی او نظام د هغوی سره یو سهولت کوي چې دا بې سرپناه خلک دي او دلته اوس کور جوړ کړی دی ده ته ورکول شي نو دا امکان شته دی البته د کانال په رابطه چې زه مسؤلی ما د خپل مسؤلیت په وخت کې ټولو خلکو ته دا خبره کړې دلته د ولایت ادارې ته خپل د وزارت ادارې ته چې کانال د نورو ډاګونو یا د نورو ملکیتونو په څیر ډیر مخالفت لري ولی کانال اکثره حصه د کانال دا اغستل شوي ځمکې دي استملاک شوي دي خلکو ته عوض ورکول شوي او کانال ته نه جوړ شوي که د کانال تا چې کومې خبرې ته اشاره وکړه که د کانال ځمکه اوس بېرته خلک واخلي او د هغوی ته ورکول شي نو یقیني د کانال هغه حیثیت نه پاتې کیږي چې په کوم معیار باندې جوړو کانال چونکې یو حیاتي پروژه ده او د دې سمت لپاره یې یعنی هغه ضروریات چې لاس په لاس ورته هیوادوال ضرورت لري هغه پوره کوي نو دغه نقطې ته چې سړی وګوري نو زما خپل قصد او اراده او سوچ دا دی چې د کانال ځمکه چا ته هم ورکول شوې ده ما هغوی ته په وخت خبر ورکړی دی چې تاسو په دې فکر شئ چې د خپل ضرورت د پوره کول لپاره په بدیل ځای باندې سوچ وکړئ
کانال یو د سی فروجا ده چې یو کور حیثیت لري که د کور په یو کونج کې د چاته ځای ورک کور دی محفوظ پاتې نشو او فایده په مرتب نشو نو چې کله د کور حیثیت لري نو موږ په دې خپل کور کې چاته اجازه نه ورکو چې هغه د دې نه حیثیت بیل کی او یا خپل ضرورتونه په دې باندې پوره کړي نو د دې لپاره د مثال په تور ګمرک ته ځای ورکول شوی د کانال نه هغه سره ما خبره کړې وه هغه غوښتنه دا و چې تاسو د دې بدل کې موږ ته زیرا کې د آباد تعمیر او هر څه به تاسو ته پرېږدو نو ما هغې ته زموږ د مرګري ټول ناست چې ما ورته خبره وکړه چې کانال یو زراعتي فروجه ده څومره قیمتي بلډنګ چې دی ما ته په کانال کې اهمیت نه لري خو ولې یوه ولې ځمکه باندې جوار او غنم کرل راته دا اهمیت لري ځکه دا فروجه جوړه د دې دپاره ده دلته چې یو څه دپاره جوړ شي او په هغه ځای کې استعمال شي نو د هغې ثمره او فایده به خامخا په لاس باندې راځي نو زما فکر دا دی چې زما سره به زموږ مشران په دې خبره کې هم نظر وي چې کانال نه څه جدا شوي دا بیرته کانال ته وسپارل شي مشخص خو راته ټول نه معلومیږي مشهوره چې یادیږي د کابل اډه ده یو کس دوه په دې کې ملوث دي او نورې ځمکې چې کوم عام خلک دي په دې کې نو د هغې په خلاصولو په باره کې موږ چې راغلي وو لله الحمد تقریبا 1500 جریبه ځمکه اوس دا یو د کار لاندې ده چې مراحل خلاص دي د نږدې قریب کې به یې موږ ترلاسه کړو زموږ تصرف لاندې به راشي او دغه نورې ځمکې چې کومې دلته د خلکو سره په غصب کې دي نو هغوی سره هم موږ د ټولو سره خبرې کړې او نن او په پرون کې کم از کم موږ د 114 کسانو نومونه لستوار غونډې محافظ ته لیږلي او دا هم جلب کړي دي چې او په نوم د غاصب باندې لیست د غاصبینو لیست جلب د غاصب په نوم باندې لیږل شوی دی نو هغه خلک موږ جلب کړي دي چې تر څو پورې موږ ته خپل دوی چې که اسناد دا وکړي چې خپل اسناد راوړي او که اسناد ورسره نه وي او اسې ورباندې خود سره پراته وي چې د هغې سر نه وشي وټاکل شي نو دغه اطمینان در کوم چې انشاءالله د شپږو میاشتو تر کاله پورې به د کانال دغه 4000 جریبه ځمکه به انشاءالله موږ یا کاملا خلاصو او که نه وي نو یوه لویه حصه خو به زموږ لاسته راځي او په تدریج باندې به مخکې ځو ډېره مننه رسي باسته بېرته راستنېږو لیدونکو راسره پاتې شئ زو لنډې دمې تر دمې وروسته موږ باسته هم لري بیا هم ښه راغلی رئیس صاحب ویل کېدل چې په ننګرهار کې د کانال په ځمکه باندې د ځینو باغونو د جوړېدلو چارې پیل شوې دي ویلی شئ چې څومره باغونه تر کار لاندې دي څومره یې جوړ شوي دي او څومره به نور جوړ شي او کانال کې هغه ځمکې چې پخوا د کانال تعداد چې ښودلی شوی دی او کوم ځمکې د سیتروسو د باغونو دپاره انتخاب وي هغه ځمکو باندې اوس تقریبا کار روان دی چې کمافی سابق چې کمې ځمکې د سیتروسو د باغونو دي هغه بیرته دې ته ځان ته شي او په هغې باندې سیتروسو باغونه جوړ شي د سیتروسو د باغونو یو خو دا ده چې د هیوادوالو دغه جنس ته ضرورت ډېر دی او د مختلفو ملکونو نه ورته راځي نو ضروري خبره ده چې د هیوادوالو د خپل ضرورت دلته په خپل ملک کې پوره شي ځکه د دې معیار په د دنیا په ټولو سیتروسو باندې اعلی او بهترین دی آب و هوا یې بهترینه ده نو جنس هم بهترین دی نو چې هیوادوال ته خپل دا صورت شي دویمه دا ده چې دلته په جلال آباد کې تاسو ته معلومیږي او په خصوصا په ننګرهار کې ښار ته نږدې ساحو کې چې کانالو پورې مربوط دی ته تودوخې درجه بیخي ډېره زیاته ده نو د سیتروسو د باغونو سره به یو فایده دا وشي چې تودوخې درجه به یو څه حده پورې راکمه شي د دغې نقطې نظر په نظر کې نیولو سره موږ سږ کال 9500 جریبه ځمکه مالټه باغ قراردادونه کړي دي چې په دې کې تقریبا زموږ سره په مراحلو کې تمام پوره دي او په دې باندې نیالشانی شوې ده او بوټي ورباندې کرل شوي دي البته په همدغه حصو کې به لږه لږه حصه یا د دې وجې نه چې معیاري بوټی موږ ته نه په موقع پیدا نه شو او یا د دې وجې نه چې دلته چونکې ما تاسو ته مخکې خبر وکړه چې اوبه مې اوسه بې مهاره وې د اوبو رسیدګي هغه ځای ته په مخ باندې نه کېدله نو د نن نه تقریبا 9 ورځې مخکې موږ په دې باندې مجلس وکړ او ټولې هغه ځمکې د سروې دپاره مې هیئت ټاکلی چې موږ کمې سیتروسو ته ورکړې کمې کرل شوي کمې پاتې دی علت یې د پاتې کېدو څه شی دی نو انشاءالله اول خو په مجموع کې لویه حصه کرل شوې ده ډېر کم به پاتې چې هغه اوس په دې روان کې کرل کېږي او کم چې بیخي پاتې دي نو د هغې د علت معلومول دي چې دلته ولې پاتې دي ځینې ځمکې داسې دي چې هغه بوټی نه زرغونه کوي شین شوی دی خو د نقصان سره مخ دی نو اوس په دې باندې کار کوو چې ځمکه کې نقصان دی او د هغه نقصان د حل لپاره څه لاره ولټو تقریبا پرون 2 ورځې مخکې او نن چې زه ستاسو سره اوس خبرې کوم موږ د مالټه باغونو دپاره تقریبا 900 جریبه ځمکه اوس نوې په قرارداد باندې ورکړه
چې په دې باندې دوی لیول کاری او ګریل کاری دا شینه ور باندې کوي، نور پسې دستي د بوټي د کرلو وخت روان دی، نو ان شاء الله دا هم په دې نږدې کې د سیتروسو باغونه جوړ شي. دلته یوازې موږ د سیتروسو خاندان باغونه لرو، د هغې وجه دا ده چې د نورو بوټو په نسبت باندې لکه او شفتالو دلته ښه حاصل ورکوي، یا نور بوټي داسې چې هغې نه ښه حاصل ترلاسه کېدای شي، خو هغه بوټی د موقت وخت لپاره کار کوي او بیا زر د منځه ځي. یوازې زیتون دی چې هغه په سلګونو کلونو عمر لري، او مالټه تقریبا د یو نه تر پنځوسو کالو پورې عمر لري. نو په دغسې ځایونو کې بیا د دغسې بوټو د باغونو جوړول دا هم بیت المال ته مفید دی، هم خلکو ته مفید دی، نو په دې وجه د دې انتخاب شوی دی. او موږ انشاءالله په دې د دې کال تر اخره پورې 2500 جریبه ځمکه مالټه باغ په پلان کې لرو، دا به کاملا تیارېږي. چې د دې جملې نه څه خلکو ته په قرارداد ورکول شوي دي شخصي شرکتونو ته چې هغوی لګیا دي کار ورباندې کوي. او یوه حصه چې د عبدالخیلو باغ د خیوي مربوط یوه ساحه ده چې هغه تقریبا په مجموع کې خو 800 جریبه ځمکه ده، او بیا یو څه حصه پکې سیلابونو تخریب کړې ده، څه حصه لږ د سیلابونو د وجې نه هماغه سیلا خرابه پاتې ده چې اوس هم ورباندې کار کړی، تقریبا آبادۍ طرف ته روانه ده. خو 496 جریبه ځمکه چې دا اوس صالحه ده، نو په هغې کې بیا موږ د کانال په خپلو امکاناتو باندې د سیتروسو د باغ پروګرام نیولی دی، تقریبا تر ډېره حده پوره کړی دی چې اوس نږدې کې به پاتې حسن پوره شي. مننه رئیس صاحب، د سیتروسو د باغونو خبره مو وکړه. د کانال اړوند ځینې قراردادونو کې د فساد خبره کېدله، په تیر کې به چې قراردادونه ورکول کېدل د پراخو نیوکو سره به مله وو، نیوکه به دا وه چې ګنې د کانال اړوند قراردادونه مشخص و، څو کسانو ته قرارداد ورکول کېږي، او هر کال او هر وخت همدغه معلوم کسان دي چې د کانال د قراردادونو ګټونکي کېږي. او لامل به هم دا و، د مشخصو کسانو د ګټلو لامل به دا و چې هلته به د ادارې په داخل کې جوړ جاړی کېده، او د مغې د څه په مقابل کې به معلومو کسانو ته قرارداد ورکول کېده. که څه هم نورو قرارداد نورو متقاضیانو به د ورکړل شوي قیمت نه دوه برابر په لوړ قیمت تقاضا لرله چې دا قرارداد ونیسي، مګر هغوی ته به شرایط او نورې پلمې برابرېدلې، او قرارداد به په یو ډول نه په یو ډول د دوی له لاسه وته، او هماغه معلومو کسانو ته بیا ورکول کېده. په دغه برخه کې نیوکې موجودې وي، مثلا د مالټو باغونه هغه د اصلي قیمت نه څومره چې د دې د عاید تمه کېدله، د هغې نه په ډېر کم قیمت، په ډېر ناچیزه قیمت باندې به مشخصو کسانو ته په قرارداد ورکول کېده، او د کال په اخرو کې به د کانال ادارې ته ډېر کم عایدات له دغې لارې ترلاسه کېدل، که څه هم تمه دا وه چې له دې لارې باید ډېر عایدات ترلاسه شي. اوس تاسو په راتګ سره دغه ستونزې د مخنیوي په برخه کې څه کولی شئ، څه کېږي؟ من خو چې د کانال ادارې مسولیت په غاړه لرو، یو مسولیت هم پکې همدا دی چې یو طرف ته د وطن د آبادۍ طرف ته لاړ شي، دویم سوچ او فکر همدا دی چې دا انقلاب تیر شوی هیوادوال ټول د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي، هیوادوالو ته کار پیدا کړو چې په کار کې مصروف هم شي، او یو مړې ډوډۍ خپله د دغې لارې نه ځان ته پیدا کړي. طبیعي خبره ده چې مخکې به داسې وو چې قراداتیان به مختصر خلک وو، او هر قرارداد ته به لاسرسی کوو. موږ چې راغلي هم داسې شوي دي چې یو قرارداد بار بار راځي، او چېرته چې ځمکه اعلان ته ورکول کېږي دی پکې د قرارداد لپاره حاضري کوي. هغه صورت کې چې موږ د ځمکې د آبادولو دپاره بل څوک ونه لرو، هر څوک کولی شي چې دلته کار وکړي. موږ په اوس کې چې کوم قراردادونه کوو، نو یو طرف ته خو موږ هم هیوادوال په نظر کې نیولي، په هماغه مناسب قیمت باندې ځمکه په اجاره ورکول کېږي، او بل طرف ته خپل عواید هم په نظر کې نیولي، او د ځمکې آبادی دا هم په نظر کې موږ نیولي. دا اوس چې تا ته مخکې ما خبره وکړه چې موږ یو دوه درې قراردادونه اوس په تازه کې دا 800-900 جریبې ځمکې کړي دي، نو په دې کې یو شرط زموږ دا هم دی چې هغه خلک چې موږ سره فلحال قرارداد لري هغه په نوې بولۍ کې نه کښېني. د هغه د نه کښېنولو سبب دا نه دی چې هغه حق نه لري، هغه حق لري چې کښېني، خو موږ ته د دې لپاره چې هیوادوال موږ ډېر د مشکلاتو سره مخ دي چې ټولو ته کار پیدا شي، ټول په کار کې مصروف شي، نو موږ حق اولت هغه چا ته ورکوو چې اوسه پورې په کانال کې قرارداد نشته. موږ ته مراجعه وکړو په کانال کې قرارداد نه لري، نو موږ په اول قدم کې ځمکه هغه ته په اجاره ورکوو، او هغه ته بیا ځمکه په اجاره د بولۍ د لارې نه ورکوو، خو په داسې اندازې نه ورکوو چې بولۍ داسې حد ته ورسیږي چې یو طرف ته بیا په ځمکې د مصرف کولو د ځمکې د جوړولو جوګه نه وي، او بل طرف ته بیا خپل کور ته بچو ته پکې رزق څه مدرک نه ګوري. دا دواړو د دې په منځ کې تناسب په نظر کې نیولی دی چې هم قرارداتي د ځمکې د آبادولو لپاره کار وکړي، د بیت المال ځمکه آباده شي، هم د دې سره په څنګ کې بیت المال ته عواید ترلاسه شي، او هم هیوادوالو ته د خپل حلال مړۍ د پیدا کولو یو صورت برابر شي. نو هغه مسایل چې مخکې به کانال ته عواید کم و، لله الحمد، اوس عواید چې څومره د دې کانال نه حق دی هغه پوره اغوستل کېږي، نه پکې هیوادوال ته زور ورکول کېږي،
او نه په کې بیت المال ته زور ورکول کېږي. د بیت المال حصه چې څومره مناسب ده هغه بیت المال ته رسېږي، او هیوادوال چې څومره د ګټې په تمه دي هغه هم په نظر کې نیول شوې ده. تاسو به اورېدلي چې په مجموع کې زموږ د عمارت مشرتابه حکم کړی دی چې تاسو خپلو هیوادوالو کې خاص کر تاجران سرمایه ګزارانو ته زمینه سازي وکړئ تر څو راشي او په دې ملک کې سرمایه ګزاري وکړي، خلکو ته هم ورسره کار پیدا شي، ځمکه او وطن هم ورسره آباد شي، او خلک هم په کار کې مصروف شي. نو د همغې نقطې نظر نه موږ اوس دا په نظر کې نیولې، موږ څومره خلک چې موږ ته اوس مراجعه کوي موږ هغوی بې برخې نه پرېږدو، په یو مناسب قیمت باندې خامخا هغوی موږ په دې خدمت کې شریک کړو چې هم وطن آباد کړي، د وطن په آبادۍ کې لاس په لاس برخه واخلي، او هم ورسره خپل ځان ته یو مړی رزق کې پیدا کړي. مننه رئیس صاحب. په تیر کې همدغه ستاسې په ځای موږ سره د تیر حکومت د همدغې ادارې مسؤلین په بحثونو کې برخه وال و، تر هغوی مو دا پوښتنې شریکې کړي. هغلته به یوه پلمه د عوایدو د هپومیل دا وه چې ګینې د یوه کانال د یوه قرارداد دوه ځایه ټیکس ادا کیږي، چې یو یې طالبان او بل یې د دې حکومت اړوندې ادارې ترلاسه کوي. قراردادي به دا بهانه کوله، او یا به په همدغه بهانه باندې به د وخت ادارې هم د حکومت هم یو تعامل کوو، یو ډول نرمښت نه به ورسره کار اخیسته چې ګینې له دوی طالبان هم عایدات ترلاسه کوي او د حکومت هم ترې ترلاسه کوي. اوس هغه ستونزه محل ده، څومره ډاډ ورکولی شي چې په عوایدو کې به څومره زیاتوالی راشي؟ په مشخص ډول د همدغه د مالټولو باغونو څومره به عایداتو کې زیاتوالی راشي؟ ځکه اوس یوازې او یوازې قراردادي او د کانال اړوند اداره ده، درېمګړه نشته چې له دوی عایدات ترلاسه کړي، دغه بهانه پاتې ده. په هغه زمانه کې چې کومې حصې او کومې ځمکې کوم باغونه د طالبانو په اختیار کې وو، لاس په لاس هلته لاسرسی کېده، نو هلته مو طالبانو د هیوادوالو سره په ډېره مناسبه اجاره باندې، البته هغه کې داسې ځمکې وې چې بالکل یقیني د حکومت ورته لاسرسی هم نه کېده، بیخي دواړو بهتې نه اخیستلې، محدود خلک داسې وو چې هغوی به هم د حکومت سره هلته معاملات لرل او هلته به اوسېدل، نو هغوی به دواړو ته یو اجاره ورکوله. اکثر خلک داسې وو چې هلته به دوی ته اجاره ورکوله، بیا هلته نه ورکوله، او چې هلته به یې څه ورکوله دلته نه. خو هلته هغه وخت سره هم د اسلامي عمارت چې څومره منصوبین دلته وو، نو هغوی به په ډېر کم قیمت باندې، یعنی دا معنی چې په 900 په اصطلاح د کلدارو په قیمت باندې به دا ځمکه هلته ورکول کېدله. نو ګران قیمت په چا باندې په دې خاطر نه ښودل کېده چې هیوادوالو ته زور ورنه شي چې هلته هم تجاره اخیستل کېږي، هلته هم تجاره اخیستل کېږي. اوس کې چې ټوله یوه خبره ده او یو اختیار دی، هغه اجاره چې په لږ څه پخوا کې اخیستل کېدې چې هغه تقریبا په ډېر لوړ قیمت باندې وي، او هیوادوالو ته ډېر زور ورکوو په ځای دی چې خپلو بچو ته پکې رزق پیدا کړي، نو هغه په نظر کې نه نیول کېدله. د عوایدو په اضافه کولو کې که یو سړی دا سوچ کوي چې زموږ د عواید اضافه شي خو خپل ملت ته زور ورکول شي، نو دا فکر کوم چې دغه نظریه زما په نظر باندې مناسبه نظریه نه ده. موږ باید هم بیت المال په نظر کې ونیسو، هم هیوادوال په نظر کې ونیسو. په دې نقطه نظر به انشاءالله اطمینان درکوم چې زموږ عواید به نیم په نیمه اضافه کیږي، چې هم هیوادوال په نظر کې نیولی او هم بیت المال په نظر کې نیولی. نو دا اطمینان درکوم چې د کانال عواید به انشاءالله نیم په نیمه اضافه کیږي. د ځمکو د اجارو په ورکړه کې نیوکې وي چې کینې په دغه برخه کې خلاص فساد موجود دی، همدغه سې څنګه قراردادونه په اجاره قراردادونه کېدل، په دې کې د فساد خبر کېدل، په همدغه ډول د ځمکو مثلا وه ول خو که دا واضح شي چې مثلا څو ډوله قراردادونه دا اوس شته دی چې د کانال ځمکې ورکول کېږي، مثلا لوی وړ قراردادونه، او په دغه برخه کې د فساد د شتون کیسه وه؟ مثلا د کانال ځمکې د مشخصو څو کسانو سره په قرارداد وي، په لسګونو جریبه ځمکې د یو یو شخص سره وي، او د 50 کلونو نه تر 60 کلونو پورې په قرارداد ورسره وي. دغه 60 کاله د ډیر کم ټکس، د ډیر کم مالیات مقابل کې له دغه ځمکې استفاده وشوه. څومره اطمینان ورکولی شئ چې ستاسې پښتون کې او د اوسني حکومت د اسلامي عمارت پښتون کې به بیا هغه مسایل نه تکراري؟ انشاءالله دا اطمینان درکوو چې د فساد په مجموع کې په ټول افغانستان کې د عمارت په وجود کې به فساد ختمي. زموږ مبارزه، زموږ جهاد او زموږ مقابله د دې اوس نه په وړاندې کې چې په اول قدم کې موږ شروع کړی، هغه موږ د فساد په مقابل کې شروع کړی وه. موږ د ظالم او د مفسد ګریوان په هغه وخت کې لاس په لاس نیولی وو. اوس هېڅکله موږ مفسدو خلکو ته دلته اجازه نه ورکوو. خپل قراردادونه چې په کوم لایحه باندې د کانال د ځمکو د توضیح لپاره جوړه ده، هغه به په شفاف ډول باندې هر هیوادوال په خپله کولی شي چې تر موږ راشي او خپل حق چې څومره هغه ته مناسب ورکول کېږي او ټول هیوادوال پکې برخه ولي. مخکې به تاسو ته خبر وو چې ټولو خلکو ته د کار پیدا کولو کوشش کوو،
هر سړی چې دلته عریضه کوي او د ځمکې د اجارې د نیولو دپاره راځي، هغه به په تمامه معنا باندې په شفاف ډول باندې و هغه ته به چې څونه پورې مناسب او لازم ده چې ورکول شي هغه ځمکه به ورته په اجاره باندې ورکول کېږي. مختلف لاسونه به پکې نه وي. پنځلس کلنې لس کلنې اجارې دا به لا هم دوام کوي، که څه هم په تېر کې د ولس مشر د حکم په اساس باندې له پنځو کلونو پورته اجارې چې ورکول شوې وې هغه فسخه شوې وه، مګر بیا هم د کلونو وروسته هم دوام وکړ. اوس به هم هغسې دوام وکړي؟ قراردادونه مختلف دي. یو زراعتي قراردادونه دي چې د زراعت لپاره په اصطلاح چې پاکې فصل کرل کېږي، هغه قرارداد زموږ سره یو کال دی، درې کاله کې زموږ یو کال کړی دی. او هغه قراردادونه چې پاکې سرمایه ګذاري کېږي، یعنې خراب ځمکې دي چې آبادۍ طرف ته ځي، هغه قرارداد پنځه کاله دی. لکه د مالټو د باغونو قرارداد دا پنځه کلن دی. پنځه کالو پورې د ده دا ټول کارونه څارل کېږي چې قراداتي د دې کار په کولو کې بهبود طرف ته روان دی که د نقصان طرف ته روان دی، که یې کام بیت المال ته او کانال ته فایده او ثمره وا او د بهبود په طرف باندې روان و، د هغه د مصارف په نظر کې نیولو سره بیا ورسره تمدید کوو. خو قرارداد پنځه کاله دی په هغه مواردو کې چې په هغې کې سرمایه ګذاري کېږي. هغه شل کاله او د هغې نه پاس چې تاسو یادوئ، هغه په تعمیراتي، تجارتي او یا په اصطلاح د کارخانو وغیره په داسې شیانو جوړولو کې دی. فی الحال لپاره موږ په هغه بخش کې لا تراوسه قراردادونه نوي نه لرو. زاړه چې شوي هغه تراوسه پورې په خپل حال دي. البته موږ د هغې دپاره یو تصمیم نیولی دی چې پاکې تصفیه وشي چې څه شوي دي، څه کېږي، کار بهبود طرف ته روان دی که تاوان طرف ته روان دی. او اکثره د غصب ته په دغسې مواقعو کې زمینه سازي کېږي. اشخاص او شرکتونه د دې کانال له اجارو پوروړي پاتې دي، له کلونو راهیسې پوروړي دي او هېڅوک لا ونه توانېدل چې له هغوی پورونه خپل ترلاسه کړي. ما تقریبا داسې ووایه چې په ډېره حصه کې، یعنې تقریبا هر چا سره چې د کانال نه پوروړی دی، نو نیمه حصه پورې مې تر اوسه وصول کړي دي او د وصولۍ کار یې روان دی. روزانه دوامداره شکل باندې موږ زاړه باقیداران راغواړو او هغوی خپلې باقیدارانې کانال ته تسلیموي. تقریبا فروسخه په تیزۍ باندې روانه ده. هر هغه څوک چې زموږ سره یو وار باقیدار دی، تر څو چې زړه باقیداري نه خلاصه کړي، نوی کار او نوی قرارداد لپاره موقع نه ورکوو. رئیس صاحب، خورما باغ د ننګرهار کانال اړوند کوم خورما باغ چې دی، دی هم د کانال لپاره په ټوله کې د دولت د خزانې لپاره یو لوی عددي منبع کېدلی شي. خو په تېر کې چې موږ د دغه باغ له مسؤلینو سره غږېدلي وو، هغه څوک چې د دغه باغ پالنه کوي، هغوی تل دا شکایت کړی دی چې باغ ته د حکومت، د کانال او د کارکوونکو نه پاملرنه د دې لامل شوې ده چې کارکوونکي کم دي، مسلکي او فني کارکوونکي کم دي. دغه بې پامي د دې لامل شوې ده چې هغسې چې له دې باغه د عایداتو، د حاصلاتو د ترلاسه کېدلو توقع وه، ترلاسه نه شول. اوس د دغې لوی عایداتي منبع په برخه کې ستاسې تصمیم څه دی؟ همدغسې بې برخلیکه پرېږدئ، همداسې ورته بې پامي به همداسې دوام وکړي که نه پام به ورته کېږي؟ تر څنګ د دغه باغ تر څنګ ویل کېږي کوم بل نوی باغ هم کرل شوی دی، په څومره ځمکه کېنول شوی دی او څومره وخت کې به د حاصل ورکولو جوګه شي؟ د خورماو باغ دلته د وړاندې نه کرل شوی دی، په څلور جریبه ځمکه باندې چې اووه سوه بوټي پکې دي، شپږ قسمه خورما ده. یقینا دا به شوي چې د وخت سره به غفلت شوي په مخکې کې او په حاصل به هم اثر شوي، په باغ به هم اثر شوي. کله نه چې باغ بخیر صاحب، زموږ معلومات دا دی چې د هر دوو ونو کې، د خورما په هر دوو بوټو کې یا په دریو بوټو کې یو حاصل ورکوي، دوی نه ورکوي. دا ډېره دا د بې پامۍ یو ډېر لوی نښه ده، یعنې حالت تر دې و. اوس توقع له تاسې ده، تاسې څه کوئ؟ موږ خو چې کله دلته راغلو، د دې باغ د مسؤلینو نه پوښتنه وکړه چې څوک په دې کې مسلکي دي، چې دا باغ د خورما او د حاصل ځینې حاصلات داسې دي چې هغه هم غذا ده او هم میوه ده او هم پکې بقا ده چې تر ډېره زمانې پورې پاتې کېدلی شي، ذخیره کېدلی شي او دوامدار ترېنه فایده اخیستلی شي. هغه یو پکې دغه خورما هم ده. دوی د مسؤلینو نه چې څوک د دې کې مسؤول خلکو او فني خلکو، د هغوی نه موږ پوښتنه وکړه چې د خورما او د باغ ته ترقي څنګه ورکولی شو، څه شي ته هم ضرورت دی. یو خبر هم ستاسو همدغه وه چې دې دپاره د خلکو ضرورت دی، خلک کم دي. نو ما هغوی ته، چونکې موږ تر اوسه پورې په تشکیل کې څه مشکلات لرو، چې تشکیل مشکلات حل شي انشاءالله، دې ته مې په تشکیل کې هغه پرسونل چې دې دپاره کفایت کې مې په نظر کې نیولی. خو دې دپاره چې دا چونکې زموږ یو سرمایه ده چې ضایع کېدو طرف ته لاړه نه شي او نور هم بهبود وکړي، نو هغوی نه وخت په وخت ما پوښتنه کړې ده چې تاسو ته دلته د څومره خلکو ضرورت دی چې تاسو د دې باغ ښه پالنه ورباندې وکړي، چې څو کسان یې غوښتي دغه خلک ما دوی ته ورکړي، اما په مزدوري په قیمت باندې ورته نیولي. خو د دوی هغه ضرورت ما پوره کړی دی.
مخکې کې چې ما معلوماتو کرشته هم ستاسو د خبرې موافق چې یو بوټي به خورما کوله یو به نه کوله نو ما د دې پوښتنه وکړه چې دې څه علت دی نو د هغې علت دا و چې دا بوټي به معیاره کرل شوی و بوټی یو بل ته نږدې و چې دا د حاصل د مخنیوي دپاره یو سبب و علت و نو ځینې شیانې خو داسې چې هغه پوښتنه کولې او جواب ورکولې او ځینې شیانې داسې چې هغه سړی په مشاهده باندې جواب کولی شي نو تاسو هر څوک او هر هیوادوال کولی شي چې اوس د خورما او باغ ته لاړ شي چې موږ په دغه باب کې څومره پورې کار کړی دا بوټي چې یو بل ته نږدې و د حاصل د نه کولو سبب هغه ټول تقریبا اوس که لږه حصه یې پاتې کار پرې روان دی هغه موږ سره جدا کړه نور ځای مورته انتخاب کړه بوټي هم دا بوټی هم واخېسته دې په خوا کې هم لږ وړاندې وکړه او معیار هم په نظر کې ونیو پر روان کې اطمینان در کوم چې انشاءالله تاسو ته به موږ په مشاهده باندې وښیو چې یو بوټی به د خورما د حاصل نه پاتې کیږي او ورسره په خوا کې دا 15 جریبه ځمکه ده چې په دې باندې موږ اوس 1200 د خورما بوټي کرلی دي دا د خورما په دې پیداوار کې د نر او د ښځې یعنی مادي او دغه په نظر کې نیول دي نو په 1200 بوټو کې موږ 200 ورته نران کرلی دي او دا نور چې دي خزینه بوټي دي دا باغ تقریبا 1200 بوټي لري او دغه باغ هم سره دی چې موږ ماته ته مخکې خبرو چې په تشکیل کې مشکلات دي لا تر اوسه پورې او تشکیل کاملا پوره نه دی نو ما دغه هم د مزدورانو په مټ باندې او د خپلو همکارانو په مټ باندې کرلی دی او الحمدلله ټول باغ اوس تقریبا مطمئن دی چې دا یعنی نتیجه یې ورکړې ده او درې څلور کاله پس به موږ ته حاصل راکوي مننه رئیس صاحب تر باغونو ورهاخوا د مالداري فارمونه دي د کانال اړوند زموږ معلومات دا دي چې د نه پاملرنې له کبله د کانال د مالداري له فارمونو لوړ قیمته مالونه په کم قیمت بدلیدونکي دي بدلیږي هم بدل شوي یا هم د نه پاملرنې له کبله د مالداري ځینې باغ فارمونه مطلق له منځه تلو د ګواښ سره مخ دي دغې برخې ته مو څومره پام شوی کانال خو اوس بل حال لپاره یو مالداری لري چې هغه په پارمیډه کې ده یوه مالداری چې پخوا په پارمیسا کې وه تقریبا د 1916 غانو ظرفیت پکې و هغه خو په تیر انقلاب کې ده اوسني نه په مخکینی انقلاب کې کاملا تخریب شوی ده او هیڅ اثر یې په ځمکه کې نه دی پاتې دغه مالداری چې فلحال په پارمیډه کې واقع ده کله نه چې زه د مالداری پارم ته ورغلم او ما د مالداری حالت وکتل په دې کې 299 سره مال و وړوکی غټ اوس لله الحمد هغه تعداد تقریبا 250-280 ته رسیدلی دی او د پالنې دپاره یې موږ خاص پاملرنه کړې د مخکې په نسبت باندې تاسو اوس کتلی شئ ما تاسو ته مخکې خبر وکړه چې ځینې خبرې موږ باید په خوله جواب کړو ځینې په مشاهده جواب کړو نو موږ هر چا ته دا مشاهده ورکولی شو چې اوس زموږ پارم ته لاړ شي زموږ مالونه وګوري چې زموږ د مالونو څه حیثیت دی البته یوه خبره چې په پارمونو کې دا خبره یي چې مالونه د وخت په تیریدو باندې د بچو پر اوړلو باندې غواګانې طبیعي خبره ده چې هغه ځای کېدو طرف ته ځي زړیږي د کار او لیږي نو اخو طبیعي خبره ده چې هغه به یا خرڅول کېږي د هغې نوي نسلونه دي نسلونه دي هغه یعنې هر وخت لپاره تمه له مالداري دا کېدلی شي چې د فرمول دا دی چې د مالداري نه تمه دا کېدلی شي چې مالداري به زیاتېږي کمیږي به نه ځکه د هغې نه تمه دا ده چې هغوی زیږون کوي نوي بلونه بزیتی نو ما تاسو ته خبر وکړه چې زمونږ د 298 تعداد 260 تر رسیدلې دا غره زیادت نه خره دغه سي کمزوري مالونه چې هغه په دې پارم کې مناسب نه دي ساتل دا شاید مونږ عمله په ډیره پیمانه کې ودانې مونږ د دې پارم نه وستلې په دې خاطر چې پارم ته تاوان دی او ګټه نشته نور مونږ د پارم د مجهز کولو د پاره کامل انکار کړي او د دې د غیا د پارم مستقل یو خن نظام په کار باندې چولې چې مالونه لله الحمد مونږ وګښوي نه دي او د مالونو خطر بیا کړی دا مالونه زموږ څخه طرف ته روان دي او هغه نه خو بیل غي دا چې په مخ کې 2.5 لیټر شو د کېدل اوس 5.5 لیټر شو د مونږ تر کوي نو دا خو د غذا د مهیا په وجه باندې را کوي او د خ پالنې په وجه باندې زموږ دا تقریبا مالداری خطر ته روانه ده رئیس د کانال اداره یو وخت داسې و اداره و چې کوی و چې د ننګرهار له هر کوره تقریبا له هر کوره یو کس مسلکی یا غیر مسلکی فنی دغه کارکونکو په دې اداره کې په کار بوختو یعنی د هر کور یو غړی پکې و که به مسلکي و که به غیر مسلکي و دا د کار له پلوه یو دومره پراخه اداره وه او د دې ولایت د هرې کورنۍ خلک پکې تقریبا برخمن و له کار یې برخمن و اوس د ګوتو په شمېر کارکونکي لري لامل یې څه دی کانال د درونټې نه واخله تر د مومندرۍ پورې
تقریبا پشپګول سوالی کې پروت ته طبي خبره د دومره لوی فروجه چرته پرتین او خامخه هوادوالو یا بل خصوص د علاقې د خلکو نه خامخه پاره کې دار کو نه نه بلکې د سیمې چې دوه دوه کسان ته ممکن نو به تور کلی د کار کولو ډورنټي ډیم د بجلی په شمول باندې دا کانال ته جوړو او د کانال په اختیار کې پوخا د برق د اوس چې کوم ریاست ته دا په کانال کې امریتو ځکه دا یو لوی فروجه تر پارمسي پورې په بجلی ته ولته به د کار کې لګیدل کانال کې 2000 څخه د پاسه 2000 پرسونل کار کوي اوس هغه تعداد تقریبا 1500 تر غلي نو یو وجه خو دا چې انقلاباتو د تخاص توجه نه و د ځینې وختونو کې شاید لاسرسي ورته نه کېده نو اوس په دا اوس حالت کې چې موږ په کې قرار لرو نو ما د کانال د تشکیل پر اړه باندې د خپل وزارت سره خبرو وکړه چې کانال ته یو خط تشکیل پکار دی نو دا چې اوس خلک د مخ کې په کتنه چې دي کې خو مثال تاسو تشکیل دی نو به د اضافي ته ضرورت دی نو په دې اساس ما خپل مشران په دې خبر کړل چې کانال دغه حیثیت نه دی چې په کوم باندې تاسو پیژنئ کانال یو مستقل حیثیت لري او کار ته ضرورت لري او داسې نه ده چې یوازې کار به کوو عواید لري په ډېره لویه پیمانه باندې نو وزارت زما دا خبره واغسته او به هلته د وزارت د دفتر رئیس د منابع بشری رئیس چې هغه په تشکیل کې برخه لري دی د پنی خلکو سره دلته راولېږل او د کانال په مختلفو ساحو باندې وګرځېدل ما چې د کوم تشکیل غوښتنه کړې وه چې اوس د دې شرایطو په نظر کې نیولو سره دې ما ته اوس دا تشکیل راکړ چې دستي ورباندې لاس په لاس کار روان کړم چې هغوی ما سره مخالفت کوو چې دومره لوی تشکیل ته ضرورت نشته نو کله چې رالو کانال ته وکتل نو ماته چې واقعي دا تا کوم تشکیل غوښتې دا کافي نه دی موږ به په دې کار کوو چې دې ته اضافي او زیات تشکیل ورکړو نو عمارت ورته متوجه دی څومره دلته د تشکیل په کمولو کې اقتصاد په نظر کې نیول دی یعنې چې یو ځای کې دوه کسه کار کوي یو دی وکړي چې تنخواه کمه شي مصارف یې کم شي او په بیت المال باندې بوج کم شي خو کانال د دې په خلاف دی بی که موږ په دغسې اداراتو کې تشکیل په نظر کې ونیسو چې یوه تنخواه ته نه کټ کړو نو هلته به ډېر لوی عواید د لاس نه ورکړو نو دغه شینه په نظر کې نیول شوی دی د امارت مشران په دغه سي مسایلو کې او که زه تاسو ته خبر وکم چې په هغه وخت کې چې مونږ کانال ته لاس نه رسیدو د کانال د هویت مخکل مشران ته وړاندې کې اوس چې څوک وزیر داخله دی خلیفہ صاحب دا د اسلامي امارت مرستیالو د کانال هویت هم چې کله ورته بیان کنو د الفاظ دا چې کانال دومره لوی ملي شتمنی ده نو مونږ کوشش کوو چې کانال په دې آسیا کې یو نمونه جوړ کړو او د دې لپاره چې څه ضرورت موږ هغه تیار شو په هغه باندې کار وکړو په هغه زمانه کې زه د کانال مسؤول مده نن درې سلو کاله مخکې د عمارت په دې چوکاټ کې نو ما ته دا ډاډ راکول شوی چې په کانال کې ته څه کولی شي څومره کولی شي نو ستا لاس پکې خلاص دی نو زما یوې غوښتنې د چا منفي جواب نه دی راکړی او اوس به نه راکړي دوه لنډې پوښتنې نور هم کوم د بحث وخت بیخي پای ته رسیږي لنډ لنډ ځواب وایي د ابیارۍ په برخه کې یوه ستونزه موجوده وه په تېر کې به امغه اجاره داران چې د کانال ځمکې به پیجاره نیولې وي وخت په د اوړي په موسم کې د بیاری د غیر منظم سیستم له کبله دوی بیا نیوکې کولی شي فصلونه سوزي څومره ډاډ ورکولی شي چې دغه ستونزه به دا ځل بیا تکرار نه شي او خلک به بیا شکایت ونه کړي ډېر لنډ ځواب یې راته ووایي زه به دا خبره بیا تکرار کړم چې ځینې جوابونه زه باید پخلو کړم او ځینې تاسو په مشاهده باندې وګورئ کانال نیر چې کوم بې مهاري وه الحمدلله هغه موږ تقریبا مهار کړی هغه اوبه چې ضایع کېدي هغه موږ کنټرول کړي تاسو اوس کولی شئ سر د اوس نه تاسو ته اجازت دی چې هر څوک هغه ساحې چې په دې شلو کالو کې ورته اوبه نه دي تللي اوس الحمدلله الحمد پاکې څلیر ساعته اوبه مننه ریسب د کانال د مامورینو او کارکوونکو د ماشونو ځنډ دی ویل کېږي چې د تیرو څلورو میاشتو راهیسې مامورینو ماشونه نه دي اخیستي لامل یې څه دی لامل یې صرف د کانال سرنوشت دی چې په دې اواخرو کې د شرکت د اشرف غني په اداره کې کانال شرکت ملي ته وخته وو اوس په دې خبر کېدل چې کانال چونکی یو مسلکي زراعتي پروژه ده په دې کې د مسلکي کادرونه یې هغه په زراعت کې موجود نو به خبر په دې کېدل چې کانال د بیرته زراعت ته راشي نو کله چې دا په دې درمیان کې دا وختو راوختو سلسله کېږي نو طبیعي خبره ده چې په معاشاتو کې او په نورو مسایلو کې به دې کې ځنډ راځي ستونزه خو تقریبا اساسي حل خو یې چې هغه د بودیجې د لار نه کېږي هغه خو چې تشکیل مکمل خلاص شي به وشي اوس کې موږ د خپلو کارکوونکو د خپلو مامورینو مشکل حل کوو هغوی ته مې یو څه معاشات ورکړي ډېره مننه ډېره مننه رئیس صاحب چې راغلی په بحث کې موږ سره ګډون وکړو لیدونکو له تاسو هم ډېره زیاته مننه چې راسره پاتې شوی او د خبرو اترو د دې ورځې بحث مرسته تر پایه تر بیا خبره